بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن به مونږ د 5م کلاس د میث آغاز کوو، کوم کې زموږ سره اولنی چپټر دی هول نمبرز ان اپریشنز، او په هغې کې زموږ سره اولنی ټاپک دی نمبرز ان ورډز. مطلب مونږ له هندسې راکړي او هغه به الفاظو کې لیکل ته مونږ وایو نمبرز ان ورډز. د کوم دپاره چې په بک کې زموږ دپاره یو ټیبل ګیون دی چې یاره د اولنۍ هندسې ته مونږ ونز وایو، دویم ته ټینز وایو، هنډرډز، تاوزنډ، 10,000، 100,000 او میلیونز. د 5م بک کې د میلیونز پورې دي، نو لحاظه مونږ د میلیونز پورې دا ټیبل راکړی دی او د هر یو هندسې نوم یې راکړی چې هغې ته مونږ دا وایو. خو لیکن دا ډېر کمپلیکیټډ او یو داسې مشکل غونته کې طریقه کار دی چې زموږ په سمجھ کې نه راځي. زموږ په وړو وړو څه کې چې د غټو به سمجھ کې هم نه راځي چې دا نمبرز به مونږ په ورډز کې څنګه لیکو. نو نن به مونږ کوشش کوو چې په ډیفرنٹ ټریکس باندې، مختلف طریقې باندې، یو نوی انداز باندې زه تاسو به دې پوهه کړم او تاسو ته یو نوی ټریکس وښیم چې یاره تاسو به دا نمبرز په الفاظو کې څنګه لیکئ. د هغې دپاره ما یو نمبرز د مخکې نه کانسیډر کړی د میلیونز پورې، او دا نمبر به مونږ په ورډز کې لیکو، په الفاظو کې به لیکو. نو د هغې دپاره اولنۍ خبره دا ده چې موږ ته دا معلومه وي چې یاره مونږ به په نمبر کې کاما څنګه لګو. زموږ چې څونه کوېسچنز دي په بک کې، نو باقي کې خو کامې د مخکې نه لګېدلي، خو که ان کیس مونږ له داسې یو کوېسچن راشي چې یاره په هغې کې کامه نه راغلي، یا موږ یو ټیسټ ته کېناستو او په هغې کې موږ له نمبر راکړی دی خو باقي کاماز نشته، نو چې اولنی کار به زمونږ دا وي چې مونږ به په دې نمبر کې ځان ته کاماز لګو. او د کاماز لګولو دا طریقه کار دی، دا پروسیجر دی چې مونږ به د ښی سایډ نه 3 انچې پس کامه لګو. د ښی سایډ نه 3 انچې پس به مونږ کامه لګو. نو اوس دلته چې 3 نمبر یې مونږ پرېږدو، دې نه پس به مونږ دلته یوه کامه ولګو، او بیا به 3 نمبرز پرېږدو او یوه کامه به ولګو. نو اولنی کار به زمونږ دا وي چې مونږ به نمبر کې کامه لګو. که اوس ان کیس دا نمبر 2 نه و چې دا 2 انچې پکې نه وي، نو بیا به زمونږ صرف دا یوه کامه لګېده، دا دویمه کامه پکې مونږ نه لګوله، ځکه چې 3 انچې نه پوره کېږي. او که صرف دونه 3 انچې پوره شوي خو دې نه پس بله هندسه نشته، نو بیا به هم مونږ دا دویمه کامه نه لګو. نو د کامې لګولو دا طریقه چې مونږ ته یاد وي چې هر 3 انچې پس به مونږ یوه کامه لګو. دا اولنی کار زموږ شو. دویم به تاسو دا یاد ساتئ چې له دې اولني کامې قیمت زموږ سره دی، مطلب زموږ سره دی 1000، او د دې دویمې کامې مطلب زموږ سره دی یا قیمت زموږ سره دی میلیون. دویم نمبر خبره به مونږ دا یاد ساتو، اول مونږ کامیز ولګولې، اولنی کار مونږ دا وکړو چې په خپل هندسه کې هم کامې ولګولې. دویم به مونږ ته دا خبره یاد وي چې د اولني کامې قیمت یا د اولني کامې مطلب دی 1000، او له دې دویمې کامې مطلب زموږ سره دی میلیون. چې د دې ځای پورې وشو، اوس مونږ ته کار اسان شو. کار څنګه اسان شو؟ مونږ به اوس 3 هندسې صرف په سپیلنګز کې لیکو او کوېسچن به پخپله ورډز اوړي. لکه اوس ګورئ دلته زموږ سره له دې کامې نه مخکې څه دی؟ صرف او صرف 1 دی، نو مونږ به ولیکو چې 1 ONE1، او ورپسې زموږ سره کامه ده او د کامې مونږ وویل چې د هغې مطلب دی میلیون، نو دې په کامې پسې به هم مونږ ورډز ولیکو میلیون. بیا په منځ کې چې دا کمې 3 هندسې دي، اوس په دا مونږ ورډز ته واړو چې 456. څو پورې خو مونږ ته اسان وي که نه، 456. نو دلته به مونږ اوس ولیکو چې 456 دا له دې پسې ولګېدو. ورپسې بیا کامه ده، نو د کامې قیمت بیا سره 1000، نو د کامې پسې به مونږ ولګو 1000، او بیا پسې پاتې شو 911، نو دې پسې به اوس مونږ ولیکو چې 911. نو دا زموږ سره له دې انسر شو. دا بره چې دا څونه غټ نمبر و، دا مونږ الفاظو ته واړو. الفاظو کې زموږ سره قیمت څه راغی؟ 1,456,911. اوس بل مثال مونږ اخلو چې تاسو ته لږ اندازه کلیر شي. ما ولیکو چې 3,0,1,0,0,40.
دا ما یو بل نمبر ولیکو او زمونږ کار اوس دا دی چې باید دا مونږ اړو ورډز ته. نو اول به مونږ داسې چل وکړو چې د ښی سایډ نه به درې هندسې پس مونږ به دې کې کامې ولګو. نو دې درې هندسې پس مونږ کامه ولګوله او دلته هم درې هندسې پس کامه ولګوله. اوس اول زمونږ سره دی 3. نو زه به ولیکم چې 3 او مونږ ته به دا یاد چې له دې کامې مطلب 1000 دی او له دې کامې مطلب ملیون دی. نو ورپسې چونکې کامه ده نو زه به ولیکم ملیون. بیا دلته که مونږ وګورو زمونږ سره صرف او صرف دی 10 صرف 10 دی. نو مونږ به ولیکو چې 10 او له دې کامې مطلب زمونږ سره دی 1000. نو به لیکو چې 1000 او ورپسې هم زمونږ سره صرف دی 40. نو مونږ به صرف ولیکو چې 40 یا 40. نو دا نمبر زمونږ سره ورډز ته کانورټ شو. دا زمونږ سره برابر دی د 3,10,40. یو بل مثال اخلو چې باغې کې اوس مونږ کچ نمبر اخلو چې مونږ ته لږ اندازه وشي چې باغې کې مونږ څه کوو. مثلا ما ولیکلو 410,211. دا ما یو وړوکی نمبر ولیکو او اوس مونږ دا نمبر به ورډز ته اړو. نو اقا اولنۍ خبره ده مونږ به درې هندسې پس اول کامه ځان ته ولګو دلته مې کامه ولګوله او دلته چونکې درې هندسې پس بله هندسه نشته نو صرف یوه کامه مې ولګوله. اوس دې خوا دا زمونږ سره دی 410. زه به ولیکم چې 410 او ورپسې کامه ده او د کامې اولني کامې قیمت مونږ ویلو چې د څه برابر دی د 1000. نو به لیکو چې 1000 او ورپسې دی 211. نو مونږ ولیکو چې 211. نو دا زمونږ سره له دې انسر. که اوس له دې نه هم وړوکي انسه راشي مثلا دې انسې ته واپس راځو دا له کوټې کمو لږې کچه کوو دونه راشي چې 10040 او مونږ ته وایي چې یاره دا تاسو ورډز ته واړوئ. نو مونږ به اولنۍ دلته درې انسې پس کامه ولګو. د اولنۍ کامې قیمت زمونږ سره 1000 دی. له دې نه پس که مونږ وګورو دلته څه شی دی 10. نو مونږ به سمپلي ولیکو 10 او د کامې قیمت به ولګو 1000 او ورپسې صرف 40 دی. نو موږ ولیکو 40. نو مطلب دا هندسه زموږ سره اوس برابر شوه د 10,040. نو ډېر یو اسان ټریک دی. امید لرم تاسو به پرې پوهه شوي یئ. که بیا هم په دې ټریک باندې ستاسو ذهن کار نه کوي نو بیا به یو بل نوی ټریک زده کوو. خو په دې ټریک دا ټول نه ماته ایزي ښکاري چې یاره موږ به ځان ته اول په هندسه کې کامه ولګو. اول خو به بک کې چې کوم کوېسچنز وي باقي کامه د مخکې نه موجود وي. خو که انکیس موږ یو ټیسټ ته کېناستو یا یو کوېسچن پیپر دی باقي کې هغه کامې نشته نو موږ به ځان ته اول کامه لګو. کامه رول دا دی چې باقي موږ به درې هندسې پس د ښی سایډ نه ځان ته کامه ولګو. د اولنۍ کامې قیمت به زموږ سره 1000 وي. د دویمې کامې مطلب به زموږ سره ملیون. دا موږ ولګول بیا سمپلي زموږ سره صرف او صرف درې هندسې پاتې شوې چې کوم د هنډرډز پورې دي. نو هغې سپلنګز موږ ته انتهایي اساني. نو موږ به اقا صرف لیکو لکه دلته صرف 1 دی نو 1 او د کامې په ځای به بیا خپل قیمت لیکو. د دویمې کامې قیمت چونکې ملیون دی نو موږ به ملیون ټکې لیکو. په منځ کې 456 دی نو 456 به ولیکو او د اولنۍ چې کوم د هغه کامه وه د هغې قیمت 1000 نو 1000 به ورسره پکې ولیکو او بیا به ولیکو چې 911 ځکه چې دلته 911 دی. نو مطلب موږ لا صرف د هنډرډز پورې سپلنګونه راتلل لازمي دي. د هنډرډز پورې موږ هندسې پېژنو. په منځ کې چې دا کم کنفیوژن دی د 1000 میلیونز والا نو هغه به موږ کامو باندې چې اولنۍ کامې په ځای به موږ پکې 1000 لګوو د دویم په ځای به پکې ملیون لګوو. نو انشاءالله په دې طریقه به تاسو ډېر په اسانه پوه شئ.